السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو په نن ویډیو کې به مونږه یو 40 نمبر پارت کوي دوستانو په دې پارت کې به مونږه یو داسې انوایس جوړو چې هغه به تاسو لیدلی هم وي لکه څنګه چې په ته میډیکل سټور ته لاړ شي یا ډاکټر سره سړی لاړ شي نو فار ایگزامپل هغه یو انوایس مونږ جوړو یا مونږ څه کمپنۍ دپاره انوایس جوړو نو هغه په باره کې دوستانو نن ویډیو ده زموږ ویډیو تاسو لایک کړئ او سبسکرایب کړئ زموږ چینل نو ټول اول به مونږ دلته نه یو انزر نه به یو ټیب یو ټیبل به راواخلو صرف یو کالم به راواخلو صحیح ده یو کالم به راواخلو مې نو دوستانو ګوره دا ما سره یو کالم راغلی دی صحیح ده پونټ پیج باندې لیټر پیج به تاسو ورته سلیکټ کو نو دینه بعد کې دا وګوره ما راخستی دی دلته کې به زه یو نیم ورکوم نیم مو ورکړ اوس سیمی کالم نه بعد دلته کې به تاسو ډاټ داسې کې راولو صحیح ده نو په دې طریقې سره به تاسو دا کار هم کولی شئ نو دې نه بعد کې که تاسو دې دپاره سایز یا چینج کول غواړئ یا څه غواړو هغه تاسو بیا چینج کولی شو خو بس موږ سره د 11 سایز بالکل ډېر ده نو زه به دا غټ سپیس چې کوم دی غټ سپیس باندې به زه جخت بټن وهم چې دا کرسل کوم دی دا موږ سره یو مینز حصې ته راشي یا تاسو پاسه د هوم ټایپ کې چې کوم سنټرل ده دی باندې کلیک کړو بیا به تاسو ته مین حصې باندې راشي نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره ما ولیکل ټیکسټ انوایس بیل ټیکسټ انوایس بیل مو ولیکل ګوره دا ټیکسټ انوایس بیل هم مو ولیکل دینه بعد کې به دوستانو زه مخکې بیا سپیس د کیبورډ کې غټ بټن څه کوم سپیس ده دا به زه کلیک کونو سره دلته کې به ډیټ ولیکم سیمی کالم بیا به زه ډاډ وهم بیا به دا یو کالم ولګوم نو په دې طریقې سره دوستانو تاسو بیا داسې هم کولی بیا به زه ګوره انټر بټن دی نه بعد وایم انټر بټن به زه وهم بیا به زه لاړ شم پاسه هوم ټایپ کې سنټرلایز ته چې زه لاړه شم نو دلته کې به زه یو غټ نیم ورکم یو نیم به ورکم فار ایگزامپل یو میډیکل سټور والا نیم ورکې یا کمپنی والا نیم ورکې دلته کې به زه یو نیم ورکوم د کرسل چې کوم مین سنټر باندې راغلی دی دلته کې به زه یو نیم ورکولی شم نو دوستانو ګوره که ته انټر ووایې انټر سره به ته دلته کوزه راکوشې خو ای ایچ حمزه پی وی ټي ایل ټي ډي دا به زه ورکم نو دا به زه بیا لږ غوندې دغه باندې به سلیکټ کوم سوري زه به اوس دغه باندې دې باندې به سلیکټ کوم چې کله په دې باندې زه سلیکټ کوم نو موږ سره به یو داسې سیسټم ګوره سوري لږ غلطۍ کوم بهانه غواړم او دوستانو ګوره زه په دې باندې بیا سلیکټ کوم سلیکټ نه بعد ګوره زه به دا هغه لږ غوندې سایز به ورته زیات کوم لکه دا ای ایچ حمزه پی وی ټي ایل ټي ډي دا فار ایگزامپل ما ورکړل نو دې نه بعد کې به زه سپیس انټر بیا وهم بیا به سنټرلایز بالکل مین سنټر ته به راشي نو بیا به زه ورکم اډرس ګوره ټریس نمبر اډرس دا مطلب دی ګوره چې تاسو یو کوم ځای کې اوسیږئ او دا یا انوایس څه جوړې د چا دپاره جوړې دي اډرس څه دی کوم ټریس دی کومه ګلۍ دی نو په دې طریقې سره به ته دا استعمالوي نو دوستانو که زه دا ورکم نو زه به دا سلیکټ کوم د سلیکټ نه بعد به زه لږ دپاره سایز هم غټ کوم لکه یو سایز به ورته زیات کوم نو دې نه بعد کې به زه بیا انټر وهم بیا به یو موبایل نمبر به ورکم نو مین سنټرلایز ته به بالکل سنټرلایز ته به راځي نو دوستانو په دې طریقې سره به تاسو داسې کولی شئ ګوره بیا ما انټر ووهل بیا به زه د فاست سنټرلایز نه لیفټ سایډ ته لاړ شم نیم به ورکم سیمی کالم نه بعد به ګوره زه به نیم ورکم سیمی کالم بیا به زه ډاټ باندې سلیکټ کوم چې موږ سره دا ډاټ د بل سایډ طرف راشي دلته کې به مونږ نیم لیکو صحیح ده بیا به انټر وهم انټر نه بعد به اډرس ورکوم بیا به سیمی کالم بیا به ډاټ باندې به ګوته کیدم بیا به بس کوم دلته کې به ډیټ ولیکم بیا به ډیټ دپاره بیا داسې ډاټ باندې به ګوته لکه سلیکټ وکړو نه بعد کې به انټر کوم انټر نه بعد به دوستانو په دې طریقې سره موبایل نمبر هم زه ورکولی شم موبایل نمبر ما ورکو بیا به ډاټ باندې ګوته کیدو بیا به دې ځای کې ایمیل اډرس به ورکوم ایمیل اډرس موږ سره څه شی دي نو ایمیل اډرس په دې طریقې سره به دوستانو مونږ ورکوو لکه څرنګه تاسو ته په ښکاري نو دې نه بعد کې به زه بیا ورکوم یو انټر بټن کې بعد انټر بټن نه بعد به زه داسې وکړم چې لکه فار ایگزامپل انټر بټن باندې به داسې دوه درې څلور پیرې ګوته کیدم چې دا ټیبلز چې کوم دی دا موږ سره یو لاندې خانې ته لکه دې سایډ باندې به پوره راشي ګوره ما سره دا ټیبل بلې صفحې ته لاړ
او بخښنه غواړم. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره ټیبل موږ سره په دې سټایل کې راولو. دې نه بعد بیا زه داسې وکړم ډیزاین باندې به کلیک کړم. ډیزاین کې به دلته کې یو ډرا ټیبل باندې به کلیک کړم. ډرا ټیبل سره به زه یو داسې کې ډرا ووهم. ډرا مطلب یو لاین به ووهم. لاین ما ووهل، لاین نه بعد ګوره یو لاین ما ووهل، زه به اوس یو بل لاین هم وهم، ځکه چې هلته کې به زه ماته به کار اسانې طریقې سره راشي. نو دا بل لاین ما ووهل، دوه لاینونه ما ووهل، نو یو بل لاین ضرورت هم شته دی چې هغه لاین زه ووهم نو بیا موږ سره نور هم کار اسان شي. یو بل لاین به زه ووهم، ګوره درې لاینونه ما ووهل په د فاصل لاین دغه کې به زه اوس ګوره دا لاین ما اوس بالکل صحیح شو. په دې طریقې سره به ګوره زه دلته کې یو لاین دلته نه دا ما یو لاین او دا اماونټ دپاره او دا کوانټیټي دپاره ریټ دپاره او دا کوانټیټي دپاره او د بل سایډ ته سیریل نمبر او ډسکرپشن دپاره. صحیح ده. نو دوستانو په دې طریقې سره به ګوره دا موږ راولو. نو ټول نه بعد کې به دې باندې بیا کلیک کوم چې دا ډرا ختم شي. نو دلته کې به زه ورکړم یو نیم، څه ورکړم سیریل نمبر ورکړم چې ما سره کوم سیریل نمبر دی هغه به زه ورکړم په دې طریقې سره. نو زه به سیریل نمبر ورکړم، ګوره سیریل نمبر ډسکرپشن اور کوانټیټي ریټ، کوانټیټي مو ورکو، ریټ مو ورکو اور اماونټ مو ورکو. نو دې نه بعد کې به زه ګوره په دې اماونټ نه لاندې هناسې کومه ده دې باندې به زه کلیک کوم. ګوره زه به تاسو ته وښودم چې زه په دې باندې ګوره کلیک کوم. نو ګوره فار ایگزامپل زه به دا اګنور کوم، اګنور شو. نو اماونټ نه لاندې هنې باندې چې زه کله ماوس کلیک کوم نو بیا به موږ ته پته لګي چې کومه طریقې سره دا راسي. نو زه به اوس ګوره تاسو ته په دې باندې وایم. نو دوستانو بس دا ټول نور طریقې کار صحیح دی. زه به دا دلته نه راواخلم، په دې ځای کې به دا زه بالکل سنټرلایز کوم. ما سنټرلایز کو، بولټ مو کو. دې نه بعد کې به زه څه وکړم، دې نه بعد کې که دلته راشم نو دلته به بالکل منحنې ته راشي. په دې طریقې سره به تاسو دا کولی شئ. نو دوستانو بیا به زه داسې وکړم چې زه به د اماونټ نه لاندې هنې کې چې اماونټ لاندې هنه وي یا کومه هنه هم وي، نو بیا به تاسو دې باندې انټر بټن چې کله کلیک کوئ نو ګوره دې باندې ما کلیک کو، زه به انټر بټن کلیک کوم. ګوره دا به تاسو ته لږ غوندې ګوره انټر بټن باندې چې ما کلیک کوم ما سره اتوماتیک سیسټم کې داسې کې هانې راغلي. صحیح ده. په دې هانو کې به دا خبره موږ ته کوي چې ته په دې کې یو څه نه څه انوایس څه نه څه تیار شو، خو لږ لږ لیکن پکې یا څه پکې پاتې دي. ګوره دلته کې ما یو لاین داسې کې ووهل، دا لاین دا لاین پرېږدئ. نو دا لاین ګوره یو لاین به زه دلته کې ووهم او یو لاین به دا لاین لږ غټ راغلو، یو لاین ما دلته کې ووهل. ګوره دا درې څلور لاینونه ما ووهلو. څلور لاینونه چې کله ما ووهل دلته کې به زه یو ټیبل ورکړم. ګوره نو دوستانو اوس په دې طریقې سره تاسو دا تیارولی شو. څنګه تاسو کولی شو لکه څنګه تاسو ته مونږ په سکرین باندې سټپ بای سټپ وښودل چې څنګه کیږي. نو په دې طریقې سره به دوستانو تاسو دې طریقې سره تاسو دا انوایس جوړولی شو. څه پکې مشکل نشته دی دوستانو. دا وګوره ما دا ټوټل ورکړ، ډو ټیک ما ورکړ. ډو ټیک مطلب دا دی یو چې څومره پیسې راغلې څومره. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره دلته کې موږ سره چاره که خرابېږي، نو که موږ سره چاره خرابېږي نو بیا به موږ یو دلته نشو راخیستلی. نو دوستانو په دې طریقې سره تاسو د ټیبل انوایس جوړولی شو ډېر اسانې طریقې سره. نو څرنګه تاسو ګوره دوستانو کولی شئ لکه فار ایگزامپل زه به ورکړم چې یو داسې طریقې سره اسانې طریقې سره تاسو ته لکه دا ګوره ما دلته کې ورکړل. دلته کې به زه داسې وکړم چې یو لاین به بل ووهم، چې بل لاین ووهم نو موږ سره ګوره دې ځای کې به ګوره زه به اوس ټوټل ورکړم. ټوټل نه بعد به دا به زه ختم کړم د لاندې ټوټل. دلته کې به ډو ټیک ورکړم، چې کله ډو ټیک ورکړم نو په دې لاندې هنې کې به زه ورکړم ټوټل به زه ورکړم. صحیح ده. ټوټل ما ورکړل. نو دې نه بعد کې به زه دا ختم کړم. دا دې ته به زه یو ډرا ټیبل یا ریزر راواخلم. ریزر راواخلم، ریزر سره به دا زه ټول دلته نه سټپ بای سټپ کوم چې دا ترې ختم شي. لکه دا ما سټپ کو. صحیح ده. په دې طریقې سره دوستانو لکه دا څنګه تیار شو. نو دلته کې به انورډ به زه ورکړم، چې انورډ مطلب دا دی چې څه سیګنیچر یا څه. بیا به زه انټر بټن کلیک کوم.
ګوره انټر بټن چې کله زه کلیک کوم ګوره زه به سوري لکه دلته کې اوس ګوره یو بل خالي سایډ انټر بټن ټیپ بټن سره موږ سره بل سایډ ته راځي. نو انټر بټن ضرورت موږ ته شته دی. نو زه به ورکم سوري فور ایگزامپل په دغه نښو نه کېږي. نو انټر بټن ضرورت موږ سره شته دی، ځکه چې د لاندې خانې کې به دلته موږ ورته لږ خو سایز غټ کو د لاندې خانې ته، چې موږ سره یو سیګنیچر دپاره ځای راشي. لکه ما دلته کې ورکړل چې انورډ مو نه ورکو، نو دا به زه بیا بولټ کوم. نو دې نه بعد کې به زه سیګنیچر بیا به انټر بټن کلیک کوم چې د سیګنیچر دپاره د کرسر کوز راکوز شي. نو کوزه چې راکوز شول بیا به تاسو ته پته ولګېږي. ګوره سیګنیچر مې ورکړل. نو سیګنیچر سره به تاسو سره ټول سیټینګ اتوماتیک سیستم سره برابر سیګنیچر به زه ورکړم. نو سیګنیچر نه بعد کې به زه چې څه کوم هغه تاسو ته کتلی شي. نو ګوره سیګنیچر ما ورکړ، دا به زه ټیپ بټن دلته کېږدم. چې کله زه ټیپ بټن کېږدم نو موږ سره به سیګنیچر یو دې سټایل ته راشي. نو زه به بیا دې کې سیګنیچر دپاره یو لاین په چاره دی، دا به زه بولټ کړم. دا ګوره سیګنیچر ما ورکړل. نو سیګنیچر ما ورکړل چې ګوره دلته کې اوس لاین یایي چې لاین کلیک کا ما لاین باندې کلیک کو. نو دلته کې به زه یو تور کلر ورکوم. تور کلر چې کله زه ورکم نو ما سره پاته سیګنیچر دپاره دا به زه بولټ کوم. دا به ټول زه بولټ کوم چې ما سره یو مزه راوړي. نو انورډ باندې ما کلیک کو، زه به یې بولټ کوم. ګوره ما بولټ کو، دوه او ترې بولټ شو. بولټ به زه د ټول سلیکټ کوم. نو ټول به سلیکټ کوم. ټول سلیکټ نه بعد کې به زه دا بولډ باندې کلیک کوم. سوري سیټینګ خرابېږي نو بولډ به نه کوم، او تنها به دا بولډ کوم. بیا به موږ سره صحیح طریقې کار راځي. ګوره دا ما کلیک کو، ما دا بولډ کو، او دا فول نامې د سیستم ما بولډ کو، دا ما بولډ کو. نو په دې طریقې سره د نور سیستم هم زه انداسې کوم چې دا بولډ شي. نو دوستانو دا بولډ کېږي نه، او دا پرېږدئ، بس دا په خپل حال کې پرېږدو چې پاتې ولګېږي. نو دا اګنور سوري دا به زه اګنور کوم. چې اګنور شي بیا به صحیح چاره وکړي. اګنور شو، صحیح ده. په دې طریقې سره دوستانو تاسو دا انوایس تیارولی شو. دوستانو څه پکې مشکل نشته، صرف یو لاین یو ټیبل لاین نه د هر څه شی ترې جوړ شو. نو دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو وه. د نه وروسته ویډیو کې دوستانو مونږ پیج باندې ډسکسینګ کړی و. دوستانو انشاءالله بیا به مونږ سرټیفیکټ ډیزاین څنګه جوړوو، سرټیفیکټ باندې به انشاءالله مونږ یو چاره کوم په 41 نمبر صفحې کې. نو دوستانو لکه څرنګه تاسو ته مونږ دا ویډیو ټوله ډسکس کا انوایس مو وکړو، بیل والا دا یو بیل والا انوایس دی، صحیح ده. د نه وروسته مو پیج سکول والا پیج جوړ کړی و. نو دوستانو تاسو مونږ ته په کمنټونو کې ویلی شو څه مشکل وي، څه تکلیف وي، هغه به مونږ تاسو ته داسې په طریقې سره تیاروم لکه څرنګه مونږ دا یو بیل تیار کو. په دې طریقې سره دا مونږ سره فالتو سیستم راغلو، خو دا به مونږ ختم کوم چې بس ترې مونږ فارغ شو. نو دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو وه. که خوښه شوی مو وي لایک کړئ، او که تاسو مونږ ته یو لایک راکړئ نو تاسو به ډېره پیدا وکړئ، ځکه انسان ضرورت راځي دغو شیانو ته. دا ډېر قیمتي شیونه دي. هو یو ملګری مې و چې هغې په کمنټ کې ویلي چې دا هسې فضول ټایم ویسټ کوي. خو که زه ټایم ویسټ کوم خو تاسو هم ته نه مطلب اورئ. دلته به زه ګوره یو پیج دپاره لاین بهر. نو ټایم ویسټ کوم دوستانو، ټایم ما نه ویسټ کېږي، ما خو پریکټس کېږي. خو تاسو صرف مونږ ته یو لایک راکوئ چې مونږ خو اصله لایک غوندې او چتیږي تاسو سره مونږ ویډیوګانې جوړوو. نو دوستانو انشاءالله بلې ویډیو دپاره به کوشش کوم چې ښکلې ویډیو راوړو. نو بلې ویډیو دپاره په خدای ورسپارم. وختونه هې چارې دا